پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندنه او د لوړو زده کړو بهیر په دې خبرونه کې د افغانستان پوهنتونونو در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندګلوي. د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو سلام جوړ په خیر. د پوهنتون په نننۍ خپرونه کې د بدخشان پوهنتون در پیژنو. هیله ده د خپرونې تر پایه راسره ملتیا وکړئ. په سر کې زموږ همکار د بدخشان ولایت لنډې پیژندنې او په دې ولایت کې د زده کړو بهیر ته کتنه کړې ده. په ګډه یې اورو. بدخشان ولایت د هیواد په شمال ختیځ زون کې موقعیت لري او د هیواد له شنو او غرنیو ولایتونو څخه دی چې له تاجکستان، پاکستان او چین سره ګډه پوله لري. په دې ولایت کې ګڼې سرشارې طبیعي منابع شته چې له دې جملې څخه د لال او لاجوردو کانونه او تاریخي آبادات یادولی شو چې د دې ولایت تاریخي قدامت څرګندوي. دا ولایت د کابل په 420 کیلومتر کې موقعیت لري او د سویلي اړخ نه له کونړ، لغمان او کاپیسا او د لویدیځ اړخ نه له تخار سره پوله لري. بدخشان یو غرنۍ سیمه ده چې له ګڼو اوچتو غرونو او واورینو څوکو څخه جوړ دی. تر ټولو اوچتو غرونه یې واخان، پامیر او هندوکش دي. دا ولایت په اوړي کې ګرم خو په ژمي کې بیا خورا یخ وي او په ډېرو برخو کې انخلوونکې لارې د واورو له امله په کال کې شپږ میاشتې بندیږي. د بدخشان د خلکو کلتور او دودونه له هغو ولسوالیو سره توپیر لري چې د تاجکستان او چین سره په ګډه پوله پرتې دي. په دې ولایت کې هڅه شوې چې د ولسي فرهنګ او ادبیاتو د ودې او پرمختګ لپاره ډیر کار وشي او په ورځنیو خبرو کې د پردیو لغتونو د کارونې مخنیوی وشي. د دې ولایت اطلاعات او فرهنګ ریاست په دې ولایت کې له فرهنګي او ادبي هڅو تل ملاتړ کړی او د دې ترڅنګ د سیمه ییز دود له مخې د بازار ورځې چې ډیر سلا جمعه یا پنجشنبه وي د مالونو د تبادلې سبب ګرځېدلې دي. د هیواد پیاوړی شاعر او فیلسوف حاکم ناصر خسرو بلخی هم د ژوند زیاته برخه په دې ولایت کې تیره کړې ده او په خپلو شعرونو کې فلسفه او حکمت رانغاړلې دي. د همدې شاعر خبر هم د بدخشان په یمګان ولسوالۍ کې د ډیرو کسانو د زیارت وړ ګرځېدلی دی. د بدخشان ولایت یویشت تاریخي آبادې د اطلاعاتو او کلتور وزارت سره راجستر شوي چې په فیض آباد او نورو اتو ولسوالیو کې واقع دي. په بدخشان کې لا هم د تاریخي آثارو د ساتلو لپاره کوم ځانګړی موزیم نشته، خو کله چې په 1350 لمریز کال کې د دې ولایت په دشت خورخ کې یو ډله ایز قبر وموندل شو نو د شهیدانو موزیم په نامه یو مرکز هم ورسره رسمن پرانیستل شو. اوس مهال په دې ولایت کې 25 شاپي انځوریزي او غږیزي رسنۍ شته چې په سلګونو کسان پکې په کار بوخت دي. په دې ولایت کې رسنیو ته د خلکو لاسرسی هم زیات دی. اوسیدونکي په شمال ختیځ زون کې هغه کسان دي چې ګڼ شمېر چاپي رسنۍ ورته رسیږي. په بدخشان ولایت کې ټول ټال 650 ښوونځي شته چې د نارینه او ښځینه زده کوونکو شمېر 329 کسانو ته رسیږي او 20,000 ښوونکي ورته ګمارل شوي دي. د دې ترڅنګ په کې 22 دیني دارالعلومونه او 3 دارالمعلمینونه هم فعال دي. د شوې سروې له مخې د دې ولایت 25% وګړي لوستي دي او پاتې نورو ته یې د سواد او روزنې په موخه د پوهنې وزارت او نورو ښوونیزو موسسو د سواد زده کړې کورسونه جوړ کړي دي. بدخشان ولایت یو پوهنتون هم لري چې له 15,000 زیات خزینه او نارینه محصلین لري او پاتو پوهنځیو کې زده کړې کوي. د بدخشان پوهنتون د بنسټ ډبره په 1901 کال کې د پروفیسور برهان الدین ربانی د فرمان پر اساس چې د وخت ولسمشر و یوازې د طب پوهنځي په درلودلو سره کیښودل شوه، چې تر 1902 کال پورې دغه پوهنتون په چوکاټ کې د ښوونې او روزنې پوهنځی هم ورزیات شو. د بدخشان پوهنتون د طب پوهنځی په 1902 کال کې د ولسمشر حامد کرزي په امر لغوه او محصلین یې د بلخ او کابل پوهنتون ته ولېږدول شول. د طب پوهنځي په لغوه کېدو سره په همدې کال کې د بدخشان پوهنتون رسمن د لوړو زده کړو د موسسې په نوم له لوړو زده کړو وزارت سره ثبت او رجستر شو. د بدخشان پوهنتون اوسنی رئیس پوهنمل دکتور خسرو نظری وی تر 1909 کال پورې دغه پوهنتون په شوکاټ کې درې نور پوهنځیو ادبیات، اقتصاد او کرنې هم پر فعالیت پیل وکړ.
د خغلی نظری په خبره د 1992 کال په وروستیو کې د اداري پلاوی له هڅو وروسته او د لوړو زده کړو وزارت په منظورۍ د بدخشان د لوړو زده کړو موسسې رسمن د بدخشان پوهنتون ته ارتقا وکړه. پانمال دکتر خسرو نظری رئیس پانتون بدخشان. پانتون بدخشان در سال 1377 تأسیس شده با ایجاد 15 طب و 15 تعلیم تربیت. الا سال 1382 ثبت رجیستر وزارت تحصیلات عالی رسما شده. تا سال 1391 با داشتن 3 پانزای، 15 تعلیم تربیت، 15 زراعت و 15 ادبیات این فعالیت هایی به پیش رفتد تحت عنوان مؤسسه تحصیلات عالی بدخشان. بعد از سال 1391 در اواخر سال 1392 مؤسسه تحصیلات عالی بدخشان به اساس سعی تلاش مردمی بدخشان یکی رهبری پانتون مؤسسه تحصیلات عالی وقت و توجه دولت جمهوری اسلامی افغانستان به ویژه رهبری وزارت تحصیلات عالی ای از مؤسسه تحصیلات عالی به پانتون بدخشان ارتقا یافته. د بدخشان پوهنتون اوس مهال اته پوهنځي ښوونه او روزنه، کرنه، اقتصاد، ادبیات، ټولنیز علوم، حقوق، شرایط او کمپیوټر ساینس لري چې لږ تر لږه 15,000 ښځینه او نارینه محصلین د دې پوهنځیو په بیلابیلو دپارتمنټونو کې پر لوړو زده کړو بوخت دي. د پوهنتون رئیس پوهنمل خسرو نظری ویلې یو سلو دیرش زیات استادان په بدخشان پوهنتون کې د تدریس چارې مخ ته وړي چې یو لستنه ښځینه استادانې دي. پوهنتون بدخشان دارای 8 پانزهی می باشه. پانزهی زبان و ادبیات است، پانزهی تعلیم تربیه است، پانزهی علوم اجتماعی است، پانزهی اقتصاد است، پانزهی کمپیوتر ساینس است، پانزهی زراعت است، پانزهی حقوق و پانزهی شریعت. بالاتر از 5000 محصول از طبقه آناس و ذکور مصروف فراگیری دست تعلیم استند و بیشتر از 130 تن اساتید مصروف تدریس در این پوهنتون هستند. مجموع استاد پوهنتون بدخشان تعداد 11 نفر از طبقه آناس است، بقیه طبقه ذکور است. که څه هم چې بدخشان پوهنتون د هیواد له مرکزه 1550 کیلومتر لرې دی، خو بیا یې هم د محصلینو 30% برخه ښځینه دي. د ښاغلي نظری په خبره په 1991 کال کې کله چې یاد پوهنتون ته د هیواد له بیلابیلو ولایتونو په زیاته کچه ښځینه محصلینې جذب شوې، نو د لږ تر لږه 70 تنو ښځینه محصلینو لپاره یې یوه ودانۍ کرایه کړه او د لیلی امکانات یې ورته برابر کړل. د پوهنتون رئیس وی دوی اوس د پوهنتون په چوکاټ کې د لیلیه دوه بلاکونه لري. دا چې دغه پوهنتون د هیواد له ګوټ ګوټ څخه محصلین لري، نو اوس یې په شرایطو برابر او لږ تر لږه 800 نجونو او 300 شل نارینه محصلینو ته د لیلیه امکانات برابر کړي دي. د پوهنتون بدخشان که واقعا یکی از پوهنتونهای دورافتاده کشور است، نزدیک به 550 کیلومتر از مرکز افغانستان دوست که 30% از این را طبقه آناس تشکیل میده. از مجموع محصولای ما این سال نزدیک به 700 نفر محصولان و لیلیه از طبقه آناس از ولایات مختلف و سوالی های مختلف بدخشان و لیلیه هستند. قسمت لیلیه البته در سال 1391 تعداد خواهرها که از ولایات مختلف به پوهنتون بدخشان معرفی میشن، تعداد لیلیه به 80 نفر بود و اولی تیایی به صورت لیلیه یا به سر می بودن، ولی پوهنتون بدخشان تصمیم گرفت که به یک جای منظمی که فعلا دو بلاک است، قبلا ریاست مؤسسه تحصیلات عالی و یا پانزده که در او فعالیت هایش را پیش می بود، فعلا نزدیک به 800 نفر از خواهرها در او تو تعمیر به صورت لیلیه به سر می برند. و در قسمت طبقه ذکور بگم واقعا پوهنتون بدخشان مشکل داره که پوهنتون بدخشان قبلا تذکر دادم که بالاتر از 5000 محصل داره
در رشته های مختلف، ولی یک تعمیر لیلیه داره که اصلا بسنده نیست برای محصولین که از دولات مختلف آمده. بالاتر از 320 نفر از طبقه جسور ما لیلیه داریم. د بدخشان پوانتون اداره په کور دننه او بیرون له ګڼو پوانتونونو سره علمي اړیکې لري چې له بهرنیو پوانتونونو سره یې ښه بېلګه د مرکزي آسیا پوانتون دی. د بدخشان پوانتون رئیس وایي دوی د مرکزي آسیا له پوانتون سره د علمي اړیکو یو تړون لاسلیک کړی چې له مخې دغه پوانتون اوسمهال په بدخشان پوانتون کې یو علمي مرکز پرانیستی دی. دوی وایي په دغه مرکز کې نه یوازې د بدخشان پوانتون محصلین او استادان کمپیوټر او انګلیسي ژبه او نور مهارتونه زده کوي، بلکې له پوانتون بهر هم هغه کسان چې په دې برخه کې لیوالتیا لري کولی شي د دې مرکز په پروګرامونو کې برخه واخلي. خوبی های پوانتون بدخشان که در بدخشان است، عملا با چند پوانتونی روابط علمی دارد، با پوانتون آسیای مرکزی که عملا یک مرکزی از او در داخل پوانتون بدخشان فعال است که ما در سال 1392 یک تمامیت علمی را میان پوانتون بدخشان و پوانتون آسیای مرکزی امضا کردیم و عملا مرکزی از آدرسی پوانتون در داخل پوانتون ما فعالیت دارن به خاطر فراگیری زبانی مثل کمپیوتر و کورس‌های حسابداری. البته تنها برای معلمین و کارمندان پوانتون یا استادان پوانتون بدخشان نه، بلکه کسایی که بیرون از پوانتون میخواهند که هندسافی داشته باشند با زبانی مثل حسابداری و کورس‌های کمپیوتر ای دروازه برایشان باز. پوهنمل دکتر خسرو نظری وی د افغانستان په کچه په ښوونځیو او ټولو پوهنتونونو کې د مجهزو کتابتونونو نشتون یو جدي ستونزه ده چې بدخشان پوهنتون هم له دې ستونزې سره مخ دی. دی وی په 1901 کال کې یو درسي خونه د کتابتون لپاره ځانګړې کړې ده چې لختر لګه لزر ټوکه کتابونه پکې موجود دي، خو د ځای د تنګوالي او د کتابونو د کموالي له کبله د محصلینو او استادانو ستونزې نشي حلولی. ښاغلی نظري وایي تیر کال ورته د لوړو زده کړو وزارت لخوا د یو مجهز کتابتون لپاره د یو درې پوړیزه ودانۍ د بنسټ ډبره کېښودل شوه چې راتلونکی کال به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي او له هغه وروسته به یې د کتابونو غم هم و خوړل شي. ممکن مشکل کتابخانه در کل افغانستان یک مشکل همگیر است. کتابخانه او تعداد کتابی که لازمی است برای دسترسی منابع علمی برای محصولات استادای پوهنتون، واقعا ما با او تعداد نداریم، ولی یک جای کوچکی را تحت عنوان کتابخانه عمومی پوهنتون ما در سال 1391 ایجاد کردیم که نزدیک به 10,000 جلد کتاب مختلف در رشته‌های مختلف داریم که اصلا بسنده نیست. چیزی را که تذکر بدم، در قسمت ساختمان کتابخانه ما در سال گذشته یک ساختمان سه طبقه ای زیر از آدرس وزارت تحصیل فعلی بودجه انکشافی دولت ما عملا یک پروژه گرفتیم برای پوهنتون که در سال گذشته توسط مومین محترم مالی اداری وزارت تحصیل فعلی سنگ تعداد وزی گذاشته شده در سه طبقه یک کتابخانه استاندارد است که انشالله در سال آینده کارزی به اتمام خواهد رسید. دا چې د بدخشان پوانتون نوې تاسیس شوې دی نو تر اوسه پورې پکې د ماسټرۍ کوم پروګرام نشته. د پوانتون رئیس وایي دوی په 1901 کال کې یوازې 14 تنه استادان درلودل چې دغه شمیر اوس 130 ته رسیږي. دوی وایي هڅه دا ده چې د خپلو استادانو لپاره په کور دننه او بهر کې د ماسټرۍ اخیستو زمینه برابره کړي. د ښاغلي نظري په خبره د شرایطو له پوره کولو وروسته به یې هڅه دا وي چې خپله د بدخشان پوانتون په ځینو پوهنځیو کې د ماسټرۍ پروګرامونه پیل کړي. پوهنمل نظري وایي له دې وړاندې نوي استادان په کابل پوهنتون کې لازموینې وروسته د دوی لپاره ورپېژندل کېدل، خو اوس چې بدخشان پوهنتون د بلخ پوهنتون یو فیلیال دی نو د استادانو د مقررې چارې په بلخ پوهنتون کې ترسره کېږي. پوهنتون بدخشان که از سال اواخر سال 1392 از مصر به پوهنتون ارتقا کرد، در او انگام اصلا تمامی اساتیدی که در پوهنتون بدخشان مصروف بودند تعدادشان
زودتر میرسید. ولی فعلا پیشتر تذکر دادم که نزدیک به 30 نفر، حتی 30 نفر تیزاشون میرسه و ما تلاش داریم که استادایی که جذب شده در رشته های مختلف، البته استادایی که در پانتون برشان جذب میشه گذشته ها پانتون کابل امتحان میگرفتن و ما بینان استاد معرفی میکردن، ولی فعلا پانتون مزار امتحان کدری ما را میگره و به ایمان اساتید در صورتی که بسته ما کم بود باشه و معرفی میکنن، ولی ما تلاش داریم که از دیر ظرفیت سازی استادای خدا کلن هم بستوی ماستر و دکتور دوتانی میرا اتقای ظرفیت بودیم و خداوند اگر خلط کرد انشالله در آینده های ما تصمیم دهیست که یکان برنامه ماستری را اجاد بکنیم. دا چې د بدخشان پوهنتون په چوکاټ کې نوی پوهنځي پر یو وخت نه دی رامنځته شوی او د تاسیس کالونه یې سره توپیر لري، نو دغه ډول یې د فارغ شویو محصلینو د دورو شمیر هم توپیر لري. د پوهنتون رئیس وایي د ښوونې او روزنې پوهنځی له ټولو وړاندې د پوهنتون په چوکاټ کې تاسیس شوی دی، نو تر ټولو ډېر فارغ شوي محصلین یې ټولنې ته د خدمت په موخه له همدې پوهنځی وړاندې کړي دي. د یوې دوی هر کال د 1590 محصلینو د جذب وړتیا لري، خو سخت کال د لوړو زده کړو وزارت ورته د کانکور د ازموینې له لارې 1090 محصلین پر معرفي کړي چې د دغه پوهنتون په بېلابېلو پوهنځیو کې جذب شوي دي. پای پانزای ترم تربیه تا با اکنون فارد میده که احتمال داره بالاتر از پانزای دوره بوده باشد، ولی در قسمت پانزای تب ذکر کردم تا سال 1382 و بعد از سال 1382 بالا تعلیق قرار گرفت که فیلن پانزای تب در پانتونی بلشان نیست و فاکولتا متفاوت است. مثلا من پیشتر ذکر کردم فاکولتی علوم اجتماعی و حقوق شریعت کمپیوتر ساینس فاکولتا است که مثلا جدید بعد از سال 1391-92 به بعد ایجاد شده که تفاوت فراغت های سالانه ما متفاوت است و این سال ما بالاتر از 1070 نفر از رشته های مختلف فارغ دادیم که وضع جذب ما بالاتر از 1500 تن از محصلان می باشد. بدخشان پوهنتون ته د ورځې او شپې برخې په ګډون په دریو وختونو کې محصلین د زده کړو لپاره ورځي. د پوهنتون رئیس وایي یو برخه محصلین د سهار له اتو تر غرمې او بله برخه بیا د ماسپښین له یوې بجې د مازدیګر تر څلورو بجو پورې د دغه پوهنتون په بېلابېلو پوهنځیو کې پر زده کړو بوخت وي. دا یادونې وړ ده چې بدخشان پوهنتون د دري ادبیاتو په برخه کې د شپې پوهنځی هم لري. دکتور پوهنمل نظری وایي هغه کسان چې د ورځې لخوا په دولتي او یا خصوصي ادارو کې کار کوي او لوړې زده کړې لري، د شپې لخوا د دغه پوهنتون د ژبو او ادبیاتو پوهنځي د دري ادبیاتو په څانګه کې لوړې زده کړې کوي. پوهنتون بدخشان البته روزانه ما به طور منظم دو تا تنظیم شده، ساعت 8 چیزی کم 1 رخصت میشن و بعد از یک بلاتر از 4 نیم پس بعد از ظهر ماست که محصولین روزانه ما تنظیم است و یک بخش شبانه داریم که در دیپارتمنت دریست، این هم از طرف شام یعنی نزدیک هست تا از نزدیک های شام افوجه دستای از جریان داره و در این مامورین دولت مصروف فراگیری درست هستند. د بدخشان پوهنتون رئیس منی چې کیدای شي د هیواد ټولو پوهنتونونه له بېلابېلو ستونزو سره مخ وي چې دا یو ښکاره حقیقت او معمول خبره ده. دی وایي د پوهنتون مرتبه کتو چې رسمي چارې له 1421 کال را په دې خوا پیل کړي دي ښه پر مخ روان دي. دی وایي له ساختماني پلوه دوی اوس پر ځان بسیا دي او په ورځني ډول خپل کارونه پکې مخ ته وړای شي. ښاغلی نظري وایي تر ټولو جدي ستونزه چې دوی اوس ورسره مخ دي او د حل لپاره یې باید ورسره مرسته وشي هغه په پوهنتون
پوهنتون کې د لابراتوارونو او نورو هوغړینو توکو او وسایلو نشټون دی چې محصلین باید د نظری زده کړو ترڅنګ عملی کار هم پرې وکړي. د لوړو زده کړو وزارت او اړوندو ادارو څخه غواړي چې بدخشان پوهنتون ته په هر اړخیزه توګه پاملرنه وکړي او له پامه یې ونه غورځوي. چیزی که معامله از این مسئول یا که معلم عرض میکنم خدمت شما، مشکلی بسیار جدی که از احتمال داره در اکثر پوهنتون ها باشه و ما در پوهنتونی براشون معامله از این مسئول چند سال بر ما دست داده، مشکلی کارای عملی است. ما مثلا رشته هایی را ایجاد کردیم، مثلا رشته ژورنالیسم به کار عملی نیاز داره. یک استودیو باید عملا دانشجویی که از ولایات مختلف میان چهار سال باید درس بخونه. درست که در ولایت بدخشان بعضی رسانه ها هست، تلویزیون ها هست، ولی احتمال داره او استودیویی که در داخل پوهنتون فعال شوه یا وجود داشته باشه او کار را کیا بکنن با که بیرون امکان برای دسترسی تمام دانشجویان نباشه. عینی گفت در رشته زراعت مثلا لابراتوار نیاز است، در بخش های مختلف مثلا تعلیم و تربیه. ما امیدوارستم وزارت تحصیلات عالی و در کل رهبری دولت در این زمینه ها توجه بکنند تا ما بتونیم محصولی که از آدرس کنکور وزارت تحصیلات عالی یا دولت معرفی میشن ما یا را با دست پاک تقدیم جامعه بکنیم که تا جوانهای ما و خود ما سرخلاص به در بیاریم. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو، د پوهنتون د خبرونه پر همدې ځای پای ته ورسیده. تر بل پوهنتون مو پر لوی خدای سپارم. علامو ملشه.